تیر بابا روزگار ورته ولي وای د 4000 نوکرې په دې د کې ورکړې دي بل د دروازه هر وخت کولوي الله ډېر به احسان دی د دې دروازه به بند نه چې موږ یې نوکران یو موږ یې پولیټیکل سیکرټریان یو خو د هغې باوجود موږ سره داسې رویه ساتي لکه خپل دورونه یا خپل یو خاص دا بند کی هغه اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زاہد عبدالرحمن ہوتی پیرا بیا حاضر ہے ماں دنے پروگرام سرا دے پروگرام کے امنگ سرا چکم زہن ملمر ہے آقا دستار محتاج نے دے پاکستان پیپل پارٹی مرکزی رہنما سابقہ وفاقی وزیر او دا مردان نامور شخصیت نوابزادہ خواجہ متان ہوتی پرسنل سیکرٹری انور خان موږ سره مل مری انور خان د خواجه خان سره تقریبا د دیر شو کالو رقابت تعلق دی او داغه پرسنل سیکرٹری پولیټیکل داغه سیکرٹری او سونه چې داغه الیکشن شوی دی مختلف وختونو کې کله قومي اسمبلی دی کله صوبائی اسمبلی دی نو انور خان داغه انچارج او د په دې الکا کې مخکې دا قومي اسمبلی چې کوم د خاري الکا چې مخکې ودا انډنان ویل شو دا هغه باندې دا هغه چې کوم سونه پولیټیکل سرګرمه وي دا هغه انچارج انور خان وو او د دې نه پات چې بیا کارلنګ رستم باندې چې مارکوا چې کوم سابقه هغه ته ان 11 ویل شو هغه باندې خواجه خان الیکشن وکړو هغه کې چې هم د دې چې کوم پولیټیکل سیکرټري انور خان د یو کردارو نو انور خان درب ته ځو هغه د خپل پروګرام کې ویلکم وایو انور خان لومبه ته خپل ستاسو کوم پولیټیکل ستاسو زندگی دا هغه حوالے سره لږ مختصر وایم زمون سامعین او ناظرین ته او خواجه خان سره ستاسو نو وخت شو هغه لږ وایم ته اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمارو را ما خواجه احمد خان دوتی صاحب سره تقریبا 27-28 سالو شو هم سیاسي ام ذاتی ام پولیٹیکل او ام آپ دا سے رابطے دا زما یو پیشہ دا زما یو کار دے چې خواجہ خان پما اعتماد کر دے او غی کے دل گیا سرگرم ہے دے کہ منگا قومی لڑو کر دے صوبائی میں لڑو کر دے شکر الحمدللہ درے پیرے میں الیکشن گٹ لے دے یو پیرم بہل لے دے داغے وجہ سرا چې د خپل یو خپل یو ذاتی یو خپل وزن دے تیر بابا روزگار وته ولی وئی د 4000 نوکرې په دې د کې ورکړي دي بل د دې دروازه هر وخت کولوي الله ډېر به احسان دی د دې دروازه به بند نه پدې کورونه کې د دې دروازه کولوه بل هر یو غریب طبقه سره د خپل یو رابطې او اگر رابطه داسې چې د خپل پاسي ما تنګوري بل تنګوري کده ډی سی کاری کده ډی پیو کاری دی پرسری دی او خدمت دی کوي نو پدې وجه خلکو وخت دی او زمنګ هم پدې وجه وخت دی چې موږ یې نوکران یو منګې پولیټیکل سیکرټریان یو خو د هغې باوجود موږ سره داسې رویه ساتي لکه خپل دورونه یا خپل یو خاص دا بند کی هغه ساتي انور الله دا ته وایي چې په دې وخت کې صوبائی او مرکزی حکومت کې پاکستان په طریق انصاف حکومت دی پیپل پارٹی چونکې تیر شوی خواجه خان الیکشن کړو او هغه سب زرګونو وټونه اغېستو خو چونکې هغه شکست او چار شو ته څه ویل غواړې چې پی ټی آی چې کوم عوامو سره وعدې کړې وې د تبدیلې عوامو ته ریلیف نوجوانانو ته روزګار نو هغې کې څو نه حده پورې هغه کامیاب شو او څو نه حده پورې هغه ناکام دی هدایت خان الیکشن بیا موږ ګټلې خاص کر کټلنګ ان 11 خو چونکې تا تم پته رو دنیا ته پته رہے چې سلیکټډ حکومت رہے وسته او نن د پی ټی آی دا ګورنمنټ دی چې د ټول ناوړه خبره خو ته دا کومه چې دغه ځای کې د پی ټی آی په ګورنمنټ کې کم مهنګایي کمه تباہی کمه بیروزګاری دا زما خارج چې زما خو 72 سال عمر دی خو په 72 سال کې ما الله گواره کدا چې چیری دی نه رابطه شته د وزیرانو وزیران په خپل خطرې لنډ مثال ادارې چې شتلو کرے د خلکو لرکې دوی د یو کړو نوکرې ورکوم زما 50 لاکھ کړو ورکوم هغه یو کړو نوکرې کې دا د 270 کسان نن د عبدالرحیم خان یونیورسيټي نه دوخ کړي لیګل طریقې سره اخر ولې بل د هر سړي غریب आवाज هو سپورې پورته شوی نه بغیر د خواجه احمد خان نه د پیپل پارټي او سرګرم رکن نه او د پیپل پارټي اق مشهور دی اوس هم کوي او بیا هم کوي
کاغه په پیپل پارٹی کې هم داسې خلک دي خو دې د هغې مخالفت کوي ځکه دې د غریب همدرد دی او په پیپل پارٹی کې هم دې هغه سې نه دی چې مخکې څنګه وو هغسې اوس هم دی دې په هغه خلکو کې نه دی چې پیداګیرو کې شکر الحمدلله خپل جیداد ما 800 دوکانه 900 جریب ځمکه ما د ده خرڅه کړې ده عمدي سیاست دپاره زه لنډ یو مثال در کوم دې نه یې پوغوستو تاسو یقین پر رب وکړئ چې ویې غوستو ورته ترې کېناستو ټول فیرونه زمونږ د محکمو وردغه کړل وته زرې جیل ته کوم وته پسه ویتا نوکرې کړي دی ورته په جواب کوي چې اوس هم که بیا ماله وخت راغې دې غریب ماله وټ را کړې دی زه به بیا هم دا نوکرې کوم که په دې جیل ته ځم زه په دې لبیک ویم نو هغې وته چې پرین شي او پتا دې شي ځکه چې پتیر ګورنمنټ کې هم تا جایداد خرڅ کړی دی دا الله ګوارې بریګیډر اسلم ګومل صاحب سره زه پخپله ناستم او دا خبرې شوې دي دا دغه ټیپ سړی دی چې په ګورنمنټ کې هم دی خو ده ګورې خپل جایداد خرڅ کړی دی او په نوکرو کم از کم در چا ناتانې نه دي اغېستو د هغې ثبوت زیم انور الله آخري سوال دی چې تم چونکې د خواجه پولیټیکل سیکټری میں نو فیوچر کې خواجه خان به په کوم حلقے باندې الیکشن کی آیا د خار چې کوم حلقہ ده قومی سم نے هغې باندې به کوي که نه مخکې چې کوم دی ډېر ښه سوال دی وکم او ډېر ښه جواب به درکوم د مردان خلک چې وایي چې دلته به ودرېږي د کاټلنګ او د رستم خلک وایي چې هلته به ودرېږي په هغه اوسره شته ده دواړو خلکو خان هم په دې سوچ کې دی چې څو کم ما ورته وایي چې یاره ودرېږه نواب صاحب په دواړو ودرېږه تو کل په خدای دی او ان شاء الله په دواړو به ګټې خو هغوی په دې به سلا کو ځکه چې د مردان خلک هم راپتې شوي دي چې ته په دې حلقه ودرېږي او هغه د کاټلنګ او د رستم خلک وایي چې ته په دې حلقه ودرېږي سړی یو دی سیټونه دوه دي د قومي نو اصلاح خان په خپل هم دا فیصله نه ده کړې چې په کوم سایډ ودرېږم خو ودرېږي به خامخا الیکشن به کوي او د ده زوی فاروق خان به هم الیکشن کوي د صوبای نه او دې به د قومي نه کوي او ان شاء الله وخت په ثابته کوي چې سوله جیت دی علي ډېره مهرباني انور خان دا زنګ پروګرام کې ټیو باسو څنګه چې پولیټیکل سیکټری د خواجه خان انور خان تاسو خبر اورئ دي چې خواجه خان بدی بنا په قومي سمله دواړو الکو باندې د هغوی خواهش دی خوا بلکې د خلکو خواهش دی چې هغه دلته د ښاري ناکینه ودرېږي او د هغه کم چې مخکې د انګیاره سابقه انګیاره ورته ویل شو هغې د الیکشن کوي کتی وایي چې پولیټیکل سناریو څه جوړېږي پولیټیکل صورتحال څه جوړېږي وخت وخت سره به ان شاء الله مخې ته راځي صورتحال ان شاء الله نور ایشو سره به بل پروګرام سره حاضرېږو ادې د مراکم نجات د الله پامان